بنجاری را غلی دکا خورجینا دی بنجالی خورجین. گران و همزولو السلام علیکم، تاسو دی بنجاری خورجین خبروانه او رای. آیا پویگی چه پا غاک که دی دکی و حلکم زیانو نلری؟ که نه پویگی، نن بنجاری ماما لموگ او تاسو سرا دی نورو خبرو ترچنگ پا دی اکلم غاکیگی. نو رازی چه پا گرده خبروانه او رو. دا غوګونه مې څومره خارخ کوي، ته صبر چې دی ونه نه وټکی روش کوم چې غوګو کې وهم. ایله چې ښه شو. دا څه کوې فریده؟ ولې دې په غوږ کې ډکی وهي؟ کون به شي کون؟ نسیمې، نه کڼېږم، غوږ مې خارخ کوي، چې ډکی پکې ونه وهم نه ښه کېږي. خدای مکه، کون به شي؟ یا به د غوږ زخمي شي. سلام علیکم. وعلیکم سلام، ستړی مشی بنجاری ماما. تاسو ستړی مشی ګلانو؟ څه خبره ده چې فرید ورور ته دې له قاره تکش نه یې؟ بنجاری ماما، ته دې فرید ته ګوره، ونې نه یې ډکی روش کولو وکی وهي. ولې فریده؟ بنجاری ماما، تل مې غوږونه خارخ کوي، چې ډکه یا د اور لګید پلته پکې ووهم نو ایله ښه شي. تا څه وایې؟ ته تل همداسې کوې؟ هو. دا خو ډېر خطر لري. څه خطر بنجاری ماما؟ ته صبر چې زه دا جادویي هنداره له خورجینې نه راوباسم. هنداره څه کوې بنجاری ماما؟ تاسو صبر وکړئ چې زه ورته منتر ووایم، بیا به پخپله پوه شئ. سم سم سازنا راکاره کرازنا انانانا بنانانا راوخی الوکاننا زم زم زینا بم بم بینا. بنجاری ماما، پندار که خود والو کان ښکاری. هو هلته ګوره، یو هلک هغه بل ته هر څه نارې وهي خو هغه یې لکه چې نه اوري. اوهو، هغه هلک د دې بل خبرې نه اوري. دا نو ولې بنجاری ماما؟ تاسو لږ صبر وکړئ چې زه هنداره دې بلې خوا ته واړوم، بیا به پخپله وګورئ چې ولې خبرې نه اوري. وی هلته ګوره، هغه هلک هم لکه فرید غوندې په غوږ کې ډکی وهي. غوږ به یې خارخ کوي ځکه دې هلک به تل په غوږو کې ډکې او نور شیان وهل. آخر کې یې غوږونه دواړه کاڼه شول. اوس دا دی تاسې په خپلو سترګو وینئ چې خبرې نه اوري. وی بیچارهګۍ، خو به وړي او به وړي. ما له ډاکترانو اورېدلي چې د غوږ دننه او د غوږ پرده ډېر نازکه دي او ډېر ژر زخمي کېږي او ژوبلېږي. زما د نوره توبه وي توبه، بیا به په غوږ کې هېڅ شی نه وهم، نه غواړم چې کون شم. آفرین، ښه کوې. ځینې خلک وایي چې که غوږونه مو خارخ کولو نو خپل څنګل پکې ووهئ. نو څنګل که په غوږ کې وهل کېږي؟ د دې خبرې معنی دا ده چې باید هېڅکله په غوږ کې ډکې او نور شیان ونه وهئ چې زیان لري. بېخي صحیح ده، تر دې وروسته مې په غوږو کې څنګل وهم. زخه ده چې ته پوه شوې. ښه نو وړو، تاسو خپل نور ملګري هم پوه کړئ چې په غوږ کې هېڅ شی ونه وهي. بنجاری ماما، ما ته یوه ټوکه را یاده شوه، ویې وایم. خو دې ووایه، څه ته ګورې؟ سمه ده، نو غوږ شئ. یو کس په لاره تېرېده، خپل ملګری ولیده چې په سیند کې ماهیان نیول او د سیند د شور ماشور له امله یې خبرې نه اورېدې. لاروی پرې سلام اچوي، سړی په ځواب کې وایي ماهیان نیسم. لاروی وایي څنګه یې؟ سړی په ځواب کې وایي دوه دانې مې نیولي. لاروی وایي زه درنه لاړم. سړی وایي کله یې نیسم او کله یې نه نیسم. یاره، خو ډېره ښکلې ټوکه دې وویل، آفرین. نو ته دې هم له غوږونو سره پام کوه چې بیا به خبرې نه اورې. سمه ده انا جانې. ښه نو وړو، تاسو لږ صبر وکړئ چې زه له دې خورجینې نه تاسو ته یوه یوه ډالۍ درکړم. دا دې ها فریده واخله، دا یو ښکلی موټراک یې ستا او دا نانځکه هم در نسیمې. ها واخلئ. راکه، مننه بنجاری ماما. ښه نو وړو، زه به درنه لاړ شم بلې کوڅې ته چې واړه به راته په تمه وي. سمه ده بنجاری ماما. د خدای په امان. الله دې مل شه بنجاری ماما. اوهو، دا ماشومان چېرته دي؟ زه به دغې ونې ته ډډه ووهم.
ماشومان بم راشي. سلام علیکم بنجاری ماما. و علیکم سلام، ستړی ماشی، په خیر راغلی. تاسو چیرې وای چې ما ونه لیدی وورو؟ بنجاری ماما، زه لیلا ته پتا موم، دینا وخت کړه. بنجاری ماما، فاین خواسته خورده. ما می لامور سره د کور په کارونو کې مرسته کوله، ځکه نه وخت شوه. واه واه، نام خدای، ډیر ښه دی کول وړی. دادی تکړه شوی یا شکر؟ مننه بنجاری ماما. بنجاری ماما، نن د ډاکټر ته نومونه را پیدا کوو کنه؟ بالکل، همداسې ده. ښه وړو، درې درې داسې نومونه را پیدا کړئ چې پایلې د دال په غږ شوی وي. سمه ده بنجاری ماما، اول به فهیم وایي. صحیح ده، زه را پیدا کوم. پیدا مې که داود داود زمان صنفی دی. آفرین، بالکل جه سم وویل. لیلا، ستا وار دی. سمه ده بنجاری ماما، ما وقتی را پیدا کرد. دروازه، دروازه. نام خدای، لویه شوره، شاباس. تو خود یه را تکره شویه. فهیمه، ستا وار دی. دنیا. دیرخه، آفرین فهیمه. لیلا؟ بنجاری ماما، دکتر. ده دکتر پیل خو، ده دال پا توری شوی دی، دکتر. وی، ورختیا. بنجاری ماما، دندسه، دندسه. وای ما پرین شا و پتاشا، دیر خا. فهیمه، ستاوار دی؟ بنجاری ماما، ادراک. نه نه، ده ادراک پا پیل که خدا علف توری رازی. حالا تکراشا. دهقان، دهقان. بلکل جسام وویل، آفرین، دهقان. لیلا، ستاوار دی؟ بنجاری ماما، دیگ بخار. وایم نام خدای، آفرین لیلا. فهیمه، تو وایه چه کم کم نمونه دی را پیدا کرل؟ ما دری نمونه را پیدا کرل، داود، دنیا او دهقان. وایه ما پرین، لیلا کم کم نمونه دی را پیدا کرل؟ ما دری نمونه را پیدا کرل، دروازه، دندسه او دیگ بخار. نام خدای، شاباس، دواره دیر تکره شوی هسته، آفرین. ای کنو وارو، تاسو دا لوبه خپل نورو ملگرو سر هم وکی. او زبادر نبالی کسی اطلاع شم. سمه ده بنجاری ماما. ده خدای پا امان. پا ما خدای خشم. خالده، حالا چه بنجاری ماما را غای، دشپیلی غگی ما واورده. اوهو، دشپیلی غگ ما واورده، اوس براشی. حاغ ده بنجاری ماما را غای. ستره باشی بنجاری ماما. جواندی واسای، وایم لبا دسترگ خواندی واسای. بنجاری ماما، کسی تا می دیره تلوسه ده، مامی چه جر جر راشه لخیره سره. خا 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 پیره چرته ده بنجاری ماما. زدن تایم داده راغلم. ستالی ماشی تلوسه ری خا پیره. جواندی واسای وارو. خا پیره، نون برا تا دی خزانه دی کسی بلا برخوایه کنه. ولی نوایم، خواهوز آتا دی تیر برخی کسی وکی کنه. علی وړو، ووایی چی تیره برخه که چوش بل؟ تیره برخه که جواد دی فرید پا بایسکیل بانده خد دیر چکر نوو وحل. جواد پا چکر هیت نمالی دو. فرید ور تا ووایل چی که بایسکیل دی دوم رخوکی گی؟ نو پیسی راکا چی خپل بایسکیل در بانده خرچ کم. خو جواد سر دوم را پیسی نوی چی بایسکیل پر واخلی. حیران و چی پیسی لکو مکری. دیر خواه، نام خدا، دست خود دیر تکره ماشمانی استه. بیا چکی گی تلاوازه ریخه پیره؟ خانو غاک شیوارو، جواد دوم لشپک پا دی فکر کوی چی ده بایسیکل ده اخیستو لپارا دوم را دیر پیسی با لکو مکوی. شپا سبا کی گی او جواد لخبل خور یسرا سره ده کلی دکان تا ورزی چی چشای واخلی. سلام علیکم کاکا. و علیکم سلام، ستړی مشه بچانو. ته ستړی مشه کاکا؟ یسرا اویا، څه شی اخلی؟ جواده، زه هغه یو قطۍ بسکیټ اخلم. اوهو، په هغه واړه بسکیټ کله څوک مړیږي؟ د مړېدو لپاره به په کور کې ډوډۍ وخورم، همدومره بس دی. کاکا، د دغو پیسو هغه بسکیټ راکړه. سمه ده، واخله بچی. کاکا، دا پیسې واخله، ماته هغه لوی بسکیټ راکړه. دغه دی، واخله بچی. کاکا، دغه پاتې پیسو لږ نخود او پاپړ راکړه. جواد، دومره ډېر شیان څه کوې؟ ولې دې ټولې پیسې مصرفوې؟ ځه ځه، ستا غونې گوشنه نه یم. په دې کلي گوشنه کې څه ده؟ کله دا ټول شیان خوړلی شي؟
څه پروا لري که رانه زیات شول کوم بل چاته به یې ورکړم. نو ولې ټولې پیسې په داسې بېفایدې شیانو ورکوې؟ خیر دی ته چوپه شه، هغه د فرید راغی. جواده له مخه مې لرې شه. راځه راځه. وا بایسکل څومره ښه کش لري. او نو زه به بایسکل همداسې ښه ساتم. فریده څه شی اخلې؟ یو بسکیټ اخلم. کوم بسکیټ درکم؟ هغه وړکی بسکیټ راکه. واخله سمه ده، واخله دغه دا دې پیسې در واخله. فریده څومره وړوکی بسکیټ دې واخیست؟ خو هغه غټ به دې اخیستی و. که پیسې نه لرې چې زه یې درته واخلم؟ نه نه پیسې لرم، خو زه داسې چټي شیان نه اخلم. که دا غټ غټ بسکیټونه مې اخیستلی اوس به مې بایسکل نه درلوده، ستا غوندې به پیاده ګرځېدم. څه؟ او زه درنه لاړم، تا همداسې پیاده چکر ووهه. جواده جواده راځه چې کور ته ځو، بیا به ته چټکې تللی یې. یسرا فرید دومره پیسې له کومه کړې چې بایسکل یې ورباندې واخیست؟ تو خو هر وخت بایسکل بایسکل وایې، هسې نه چې پسې لیونی شي. بایسکل مې ډېر خوښېږي خو څه وکړم، پیسې راسره نشته چې واخلم. هو نو ته چې هره ورځ داسې پیسې مصرفوې هېڅکله به بایسکل وانخلې. پرون مې دا پیسې فرید ته ورکړې چې بایسکل ورنه واخلم، خو هغه ویل دا کمې دي، په دغو پیسو د بایسکل زنګ هم نشي اخیستلی. ښه اوس نو څنګه کوې؟ نه پوهېږم چې دومره ډېرې پیسې له کومه کړم چې بایسکل ورباندې واخلم. اوهو داغه دی خان صاحب، جواد چې نو دومره بې ځایه خرچې کوي نو بایسکل به په څه شي واخلي؟ خورې یسرا ډېره هوښیاره وه، خپلې پیسې بې ځایه نه مصرفولې. زه خو دې ته حیران یم چې جواد به د بایسکل د اخیستو لپاره دومره ډېرې پیسې له کومه کوي. خو تاسو په همدې هکله فکر وکړئ او د کیسې تېره برخه له خپلو نورو دوستانو سره هم شریکه کړئ. همداسې کوتله وزرې ښاپېرئ. ښه نو وړو تاسو د کیسې په هکله فکر وکړئ، زه او ښاپېری به ولاړ شو کور ته. سمه ده بنجاري ماما. د خدای په امان زما ګلونو. ته مخه مو کشه. درنو دوستانو، تاسو د بنجاري خورجین خپرونه واورېده چې آرش ننګیال د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه. تر بلې خپرونه مو په لوی خدای سپارم. الله مو مل شه. زمونږ نه.